الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بيان دا أصول دا عقيدة دا أهل السنة والجماعة شروع. ندريم أصل دا أصول دا عقيدة دا أهل السنة والجماعة نا أغم موقف دا أهل السنة والجماعة دي ومسألة دا تكفيرك دا أهل السنة والجماعة عقيدة دا دا چه أغي هس کل یو سڑے دا اسلام ننو باسی پا یو گناہ باندی ولو که هغا هر سمر لوی گناہی کبیر گناہی زکا هر گناہ انسان لرا کافر کینا او هر کبیر انسان لرا کافر کینا بلکه دا اهل السنہ والجماع عقیدہ دادا شکل یو سڑے دس یو کارو کی چه اغا کار انسان لرا کافر کی خدای پا جہالت وکی یای دا تاویل دا وجن وکی او یاد انسان مکرہ وی سوکی پی پا زور سر وکی خدا آغا زڑا پا ایمان مطمئن وی دان کافر کی گی یا یو انسان باندې اقامت د حجت نه ده شوه نو مخ کې د اقامت د حجت نه هم انسان کافر کیږي نه الب کافر کیږي چې یو فعل وکي فعل مکفر دس یو فعل چې قران او سنت نصوص په دې واردي چې په دې کار باندې سړی کافر کیږي او دا سړی جاهل نه وي نا پوی دا وجنه نی کری خطا دا وجنه نی کری نسیان دا وجنه نی کری او دا سڑه چه ده ده متعول نی او دا سڑه چه ده ده مکره نی پا زور پیچا نی کری او دا سڑه چه ده ده بانده قیام دا حجت نی شوه چه دا طول کارون پیوشی و قیام دا حجت پیوشی نو بے سڑه کافر کیگی نور دا اهل السنه والجماعه عقیده دا دا چه هغی هیچ یو مسلمان پا گناه نه کافر کی ولو که دا گناه من کبایر الذنوب وی خوچ دا شرک نلاندی دا هیچ یو کبیره گناه پا مرتکب باندی اهل السنه والجماعه دا کفر فتوه نکی بلکه وی دا فاسق ده ایمان ناقص ده ترسو پوری چی دی دا گناه دا کبیره گناه دا غط گناه حلال نیگرد دی کلی چی حلال وگنی بے کافر کیگی یا ترسو پوری دا دین دا معلوم و ضروری امورو نا انکار نیکرد لکه دا منز دا فرضیت نا انکار دا زکاة دا فرضیت نا انکار دا حج دا فرضیت نا انکار دا روجی دا فرضیت نا انکار او دا غرنگ نور امور زکا اللہ رب العالمین فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذالک لمن یشا اللہ رب العالمین نماف کئی دا چې د الله رب العالمین سره څوک شریک وکړي او د شرک نه چې لاندې څومره ګناهونه وي رب العالمین چې د چا دپاره وغواړي معاف کوي الله فرمایي ومن یشرک بالله فقد افترا اثما عظیما چا چې د الله سره شریک جوړ کړ نو دې لوی جرم وکړ قرآن کریم کې الله رب العالمین د دغه کبیره گناهونو مرتکبینو ته
د رحمت خوش خبری ورکی او دعوت فرمای چې د الله د رحمت نه منه او امید کیږي ځکه رب العالمین گناهونه ټول معاف کوي. رب العالمین فرمای سورة الزمر کې قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. اے زما هغه بندگانو چې تاسو په خپل ځانونو باندې زیته کړی دی، گناهونه م کړی دی، قسم قسم کبایر م کړی دی، تاسو د رب العالمین د رحمت نه منه او امید کیږئ ځکه الله رب العالمین ټول گناهونه بخښي او الله رب العالمین غفور الرحیم ذات دی. اصل د کفر چې دی هغه التکذیب المتعمد وشرح الصدر له وطمانينة القلب به وسكون النفس إليه. أغديت ويش سرد الله ده الله ده رسول ده خبر التكذيب وكي قصدا خبل السينة كفر تكولوكي الزري پا كفر بانده مطمئنش ده نفس سكون وارامي كفر ترش. كلا ناكرا يو انسان باندې خبره باندې زور وشي زور او د زور په وخت کې هغه کلمه د کفر اووي نو دغه انسان کافر کیږي نه. نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم قران کریم کې الله رب العالمین فرمای او مفسرین ذکر کوي چې روایت دا عمار ابن ياسر رضي الله عنه فبارك نازل شو چې عمار ابن ياسر رضي الله تعالى عنه باندې ظالم کافر زور وکه او تویل چې بعضی هغه کلمه چې د اسلام د عقاید سره منافی و دا اوایا نو دا غي ظالم د زور د وجه نه د خلونه یو خبره اوتله شراله رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرمای ويا رسول الله د دې ظالم د دې ظلم د وجه نه مان داسې خبره اوتله هغه تو فرمایل کیف وجدت قلبك زړه دې سرنګو هغه جواب وک مطمئنا بالایمان زړه په ایمان مطمئنو الله د آیت نازل ک الا من اکره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدع اغه خلق د دین مستثنا دي چې په چا زور وشه او دا غزړه په ایمان مطمئن لكن هغه څوک اغه کافر دي چې هغه خپل سینه کفر ته کولوک د اهل السنه والجماعه عقیده د تکفیر په باره کې دادا چه هغه هیڅ یو تن نه کافر کوي مگر هغه څوک چې قرآن او سنت دلایل د هغه د کفر باندې دلالت کوي او انسان په دې باندې وفات شي که یو کار یو سړي دا کبایر ګناهونه وکړل او د هغه د کفر دلیل د کتاب او سنت نه نو نو دغه انسان الله رب العالمین ته اواله دی که الله رب العالمین او غواړي هغه ته به عذاب ورکوي او که الله وغواړي دا به مات د اهل سنت والجماعت موقف به انسان ته هله واضح شي چې هغه دا دواړه عقیدې وګوري او بیا ورته پته ولګېږي چې د اهل السنه والجماعه موقف د دې غلو او جفا ترمنځ دی. یو غالی فرقه ده چې هغه دی خوارج او معتزله. خوارج عقیده ده چې یو انسان کبیره گناه وکړه نو د کبیره گناه مرتکب کافر دی او معتزله وایي چې د کبیره گناه مرتکب د اسلام نه خارج دی او په کفر کې داخل نه دی په منزله بین المنزلتین معنی قول کوي. دویم
دا فرقه د مرجئه او چاغي وي چې څومره نقصانات کې او څومره کارونه کې او چې صرف اعتقاد عقیده د الله د ربوبیت وي او د عالم د پاره یو خالق منی او عقیده د صحیح وي اعتقاد دی وي نو ته نه کافر کیږي. د اهل السنه والجماعه عقیده دا ده چې د کبیره ګناه مرتکب کافر کیږي نه بلکې فاسق کیږي، ایمان ته نقصان رسوي. او هغه کارونه چې او هغه اعمال چې هغه د انسان د عقیدې ترجمانی کوي، لکه یو سړی غیر الله ته سجده وکړي، بت ته سجده وکړي، او داسې نور کارونه چې قرآن او سنت هغې ته کفر ویلې او په دې کې مقتضی د کفر موجود وي او موانع د کفر ته منتفی وي، دا سړی کافر کی. نو کوم چې د عقیده او د خوارج او عقیده ده، اهل السنه والجماعه د هغې نه بری دي او هغې په یو ګناه باندې، په یو کبیره ګناه د مسلمان تکفیر نه کوي، مسلمان ته کافر نه وایي. په دې وجه باندې چې قرآن او سنت موږ د دې نه منع کړي یو، بلکې د هغه چا احادیثو کې سخت مذمت بیان شوی چې کوم کس مسلمان ته کافر وایي. حدیث امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې نقل کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: ایما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال وإلا رجعت عليه. هر یو سړی چې خپل مسلمان ورور ته کافر اوی، نو په دې کفر باندې یو اخته شو. دا چاته که کافر ویلی او دا کافر و خو کافر شو، او که کافر نه نو کلمه د کفر به ته د تراجی کی. یو بل روایت کې هم د سرازی نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمای: و من دعا رجلا بالکفر او قال عدو الله وليس كذلك الا خار عليه. هیڅ یو کس نه چاچی یو سړی ته د کفر نسبت وکړه او هغې ته یا کافر ویله او یا د الله دشمن یې ورته ویل او دی هغسې نه و، دا کلمه د کفر بېته هغه باندې راګرځي. نو دا دومره خطرناکه عقیده ده او دومره خطرناکه خبره ده چې د دې کلمې ویونکې او د دې عقیدې معتقد انسان په خپل په دې کفر کې داخله. امام بخاری رحمه الله یو روایت نقل کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا يرمي رجل رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر الا ارتدت عليه ان لم يكن صاحبه كذلك. هیڅ یو سړی بل سړی باندې د فسق فتوا نه لګی، هغې ته فاسق نه وای، او یا یو سړی بل سړی ته کافر نه وای، مگر دا کلمه د فسق او دا کلمه د کفر د باندې بې ته راګرځي په دې شرط چې د دې کلمې چې چا ته نسبت کړی دی هغه کافر او فاسق نه. یعنی کله چې یو سړی بل ته فاسق وای او هغه فاسق نه، یا یو سړی بل ته کافر وای او هغه کافر نه، نو دا کلمه د کفر او فسق په دې ویونکې باندې بې ته راګرځي. دومره خطرناکه خبره ده. امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې روایت نقل کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: ومن رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله. کله چې یو انسان یو مؤمن ته کافر وایي، دې دومره لوی جرم وکړه لکه څنګه چې مؤمن قتل جرم دی، د
دسی دا کلمه مومن ته کافر ویلم جرم د دې خو یو مطلب دا دی چې څنګه هغه قتل د مومن کبیره ګنا ده نو مومن ته کافر ویلم کبیره ګنا ده څنګه چې هغه خطرناک جرم دی دا هم خطرناک جرم دی یا دا مطلب دی چې ته یو سړی ته کافر اوې نو تا په هغه د قتل فتوا ورکړه ضرور به مسلمانان و مؤمنانو کې څوک پیدا شي او ایسته به دا قتل کې دا داسې شلکه تا چې قتل کړه ځکه دا ستا د فتوی په وجه باندې یو بل روایت هم امام بخاری رحمه الله نقل کړی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما شكل يو إنسان خبل رور تا كافر أو أي كافر نو بدي كلمة دو كفر بان يو تن أختش سمطلب يعني كداشات كافر ولده رشته كافر خو كافر شو او کچیر ته هغه کافر نه نو به چری هغه تاویون کې د دې کافر کې د اهل السنه والجماعه عقیده دا د اوداد صحابه کرامو او د تابعینو د دین د امامانو منهجو شغیب د کلمې د تکفر نه ډیر زیات تختیدل او د دې نه ډېر اجتناب او پرهیز کو زګه دا کلمه ډېره خطرناکه ده او دا د سلف او د عقیدې د اهل السنه والجماعه مسلمه قاعده ده چې من ثبت اسلامه بيقين فلا يزول بشك د چا اسلام چې په یقین ثابت شو یقینا ثابت شو چې دی مسلمان دی نو په شک باندې داغه کفر نه ثابتېږي چې اوس د شک د وجه نه هغې ته کافر وویلی شي چې کیدای شي دا کفر وي کیدای شي دی په کفر کې اوس وسوسو باندې ورته شک مشرک وویلی شي په دې بنیاد باندې علی ابن ابي طالب رضی الله عنه په دور کې چې کله دا خوارج راووتل اهل النهروان امام بیحقی رحمه الله السنن الکبرى کې دا روایت نقل کړی دی نو هغې نه پوښتنه وشوه چې هغه د هغه په کفر باندې فتوا ورنه کړه او هغوی د دې تکفیر د کلمې نه ځان وساته لکه څرنګه چې دا د سلفو د صحابه کرامو منهجو او دې سره زموږ د پروګرام وخت سرته رسی ستاسو نه اجازت غواړو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.